السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دوستانو په دا ویډیو کې تاسو په موبایل کې یو داسې سټینګ دروخم چې چیرې تاسو دا سټینګ په خپل موبایل کې وکړئ نو بیا به هیڅوک هم تاسو په موبایل کې یو شی هم نشي خلاصولای. او دوستانو ګورئ زه په خپل موبایل کې واتس اپ خلاصوم، ګور واتس اپ باندې کلیک کوم، واتس اپ نه راته خلاصيږي. فیسبوک باندې کلیک کوم، فیسبوک نه راته خلاصيږي. په یوټیوب باندې کلیک کوم، یوټیوب نه راته خلاصيږي. دا رقم کچېرې زه په ګیلری باندې کلیک وکم نو تاسو په خپل کتلې سیمه ته ګیلری خلاص ولا. زه په پلی سٹور باندې کلیک کوم، ګور پلی سٹور هم ماته خلاصو، خو دا پورته اپلیکیشن ګوره یو هم ماته نه خلاصيږي. نو دوستانو د دغه سټینګ په ذریعه سره تاسو په موبایل کې ټچ سکرین وشولای شئ چې د موبایل د ټچ سکرین د لدیز سنیولې بیا تر دې پورې کار نه کوي او لاندې سده کار کوي. یا مثال د موبایل په ټچ سکرین کې دغه څه کار نه کوي، دغه څه او دغه څه کار کوي. نو د دغه سټینګ په ذریعه سره تاسو په موبایل کې ټچ سکرین وشولای شئ چې په موبایل کې د ټچ سکرین دغه ځای نه کار کوي او دغه ځای نه کار نه کوي. نو ډیر خوندور سټینګ دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ او ویډیو له خپل دوستانو سره خامخا شیر کړئ او د داس نور خاصه ویډیوګان لپاره د مو چینل سبسکرایب کړئ ځکه موږ هر ورځ دغه رقم خاصه ویډیوګانې په خپل چینل کې اپلوډ کوو. نو زه د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوو. نو دوستان د لپاره تاسو ولر په خپل موبایل کې اپلیکیشن انسټال کړئ. د دغه اپلیکیشن نوم د پارشل سکرین. د دغه اپلیکیشن ډاونلوډ لینک ما تاسو ته د ویډیو په ډسکرپشن کې درکړی دا. نو دغه اپلیکیشن تاسو هغه څه په ډیره اساني سره ډاونلوډولای شئ. کله چې تاسو دغه اپلیکیشن انسټال کړئ نو سمپل به تاسو دغه اپلیکیشن خلاص کړئ. کله چې تاسو ولر دغه اپلیکیشن خلاص کړئ نو دغه تاسو موبایل سکینې نو دغه تاسو یا پرې د دغه لیک مکمل شي سمپل د بیک بٹن کلیک کړئ نو دغه سکینینګ به ختم شي. نو دوستانو کله چې ولر دغه اپلیکیشن خلاص نو دغه شکل دغه رقم راځي. ګور دغه ول اپشن په دې کې اون ده نو دا دویم اپشن به تاسو په دې کې اون کې تاسو دغه دوه اپشن په دې کې اون کړئ نو ګور په دې کې بیا دویم اپشن د اډ مینوال ریجن دا جمع بٹنز ده په دې باندې تاسو کلیک وکړئ. په دې کلم تاسو کلیک وکړئ. ګور دوستان دلته شواست تاسو هر ځای روغه اس د هغه ځای ټچ سکرین به بیا کار نه کوي او یو خبره تاسو یاست ګور ته تاسو غټ ځای مورخه اس مکمل سکرین مورخه ځکه بیا به د هغه ځای ټچ سکرین کار نه کوي او تاسو به دغه اپلیکیشن برته ختمول اعلان شي. نو دلته تاسو په یوه خوا باندې اغزوري زوري اپلیکیشنان کې نو سمپل بیا دلته تاسو هغه سوروخه اس مثال زورتم د موبایل کې د ټچ سکرین دغه څه کار نه کوي. نو دلته ګور تاسو وایي پریس ولیوم اپ ټو اپلای اور ولیوم ډاون ټو کینسل. اوس کچیر غواړي چې دغه سټینګ اپلای کړئ نو په دا کوم بٹن چې आवाज په زور کې دا بٹن او کچیر تاسو غواړئ چې یا زبر ته شاته زم نو د ولیوم لاندې بٹن په کوم بٹن چې आवाज کمیږي دغه بٹن تاسو پریس کړئ. نو دغه ځای ورخیمه ما ولیوم اپ بٹن باندې کلیک کړئ. ګور هغه ځای دا رقم سو. نو دوستان اوس به تاسو وایي چې دا خو دا رقم سو مثال اغلان یو شیم نه معلومیږي نو د لپاره بیرته تاسو هغه اپلیکیشن خلاص ګور په دې کې دویم اپشن ده دریم اپشن ده ایریا منیجر. په دغه ایریا منیجر باندې تاسو کلیک وکړئ. په کلر باندې تاسو کلیک وکړئ او دغه کلر به تاسو ختم کړئ او په اوکی بٹن باندې تاسو کلیک وکړئ. کله تاسو په اوکی بٹن باندې کلیک وکړئ ګور اوس دغه اپلیکیشن ز خلاصوم نه خلاصي کنټیکټ خلاصوم نه خلاصيږي او که زه دلته دغه څه خلاصوم دغه اپلیکیشنان خلاصوم ګور هغه اپلیکیشنان ما ته خلاصيږي ځکه ما دغه څه د اپلیکیشن موبایل دغه ټچ سکرین سره دغه څه مر خولې ده چې دغه څه د کار نه کوي. ګور زه یوټیوب خلاصوم یوټیوب نه خلاصيږي، فیسبوک نه خلاصيږي، کیمرا نه خلاصيږي. که زه واتس اپ بزنس ته راسم ګور دا خلاصيږي ځکه په ټچ سکرین کې موږ دغه څه ورخولې ده چې دونه څه د کار نه کوي او نور څه د کار کوي. دوستان کوم چیر بیرته ختموي نو بیا به سمپل تاسو لاړ شئ د پارشل سکرین ته چې باندې تاسو کلیک وکړئ. په دې کلم تاسو کلیک وکړئ. په دې کې دریم اپشن د ایریا منیجر. په ایریا منیجر باندې تاسو کلیک وکړئ. کله تاسو په ایریا منیجر باندې کلیک وکړئ ګور په دې کې په دا کوم شي کلیر ال بٹن ده په دې کلیر ال بٹن باندې تاسو کلیک وکړئ. په اوکی بٹن باندې تاسو کلیک وکړئ. نو کله چې هغه څه کلیر ال کوي نو بیا کوم هر شی خلاصوي هغه به تاسو خلاصي او د هغه ټچ سکرین به هم کار شروع کړي. نو دوستانو کوم بیرته اپلیکیشن ډیلیټ کړئ ما هغه څه ختميږي یا بیرته اپلیکیشن خلاصوي دا دریم اپشن چې د ایریا منیجر تر ازي هغه کلیروي ماغه د هغه ټچ سکرین به بیرته کار شروع کوي. نو دوستانو ډیر خوندور سټینګ دا کوم چیرې ویډیو خو کیسه ویډیو در سره لایک کړئ ل خپل دوستانو سره خامخا شیر کړئ او د داس نور خاصه ویډیوګان لپاره د مو چینل سبسکرایب کړئ ځکه موږ هر ورځ دغه رقم خاصه ویډیوګان په خپل چینل کې اپلوډ کوو. نو ملاوي په نور خاصه ویډیوګان کې په دعاګانو کې میاد ساتئ. د خدای پامان.